اسلامی میاشت د ربیع الاول شریف چې پاغي کې د پیغمبرانو امام جناب رسول الله صلی الله علیه و علی وسلم ولادت با سعادت شو او هغه ډیر خل الحمدلله 13 شوا او په مونږ ټی وی پروګرامونو هم پکې وکړل د درود شریف ختم هم پکې وکړو د ربیع الاول اسلامی میاشت نه بعد ربیع ثانی شروع شوه دا او په ربیع ثانی کې د اولیاء کرام او امام یولسم تاریخ د دغه میاشتې باندې د دغه دنیا نه پرده کړې وه چې یولسم ورته ویلی شي او موږ ورته د یولسم ځوان وایو څوک ورته عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه وایي او څوک ورته غوث اعظم رحمت الله علیه وایي خو غرض دا چې زمونږ اسلامي میاشتو په تناظر کې خپل خپل موضوعات باندې خبرې اترې هم کوو دا غي په حواله سره اسلامی تعلیمات موږ ته دا پراته دي چې ژوندۍ قومونه هغه وي چې د چا کم قوم کې د مشرانو تعلیمات او کم قوم کې د مشرانو کردار او د کم قوم کې د مشرانو افکار ژوندۍ وي نو هغه ژوندۍ قوم وي نو په دې نقطه نظر باندې مونږه هر کله په مختلفو پروګرامونو کې او په مختلفو ځایونو کې مونږه په مختلفو وختونو کې په ځان ځان له موضوعاتو باندې مونږ خبرې ترې کوو نو دوستانو چونکې د ټولو اولیاء کرامو سردار پست خیر القرون نه په هغې کې چې کوم د نبی پاک زمانه وه د نبی پاک د زمانې نه بعد دوه پاکې زمانې د تابعینو د تبع تابعینو نه بعد چې چاته یو لوړ مرتبه په ولایت کې په تصوف کې په طریقت کې او په روحانیت کې چې کومه لوړه او دنګه مرتبه میلاو ده هغې ته سیدنا غوث سمدانی محبوب سبحانی قندیل لا مکانی جناب حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی الله تعالی عنہ مبارک ته میلاو ده. الحمدلله زه دا هم ووایم چې دا کم زمونږ پروګرام دی او په دغې پروګرام کې تاسو وینئ وظایف که وینئ که خوبونو تعبیر وینئ او که د دوه درې خبرې د دین اسلام تاسو وینئ نو الحمدلله زمونږ په استادانو کې په مشایخو په سلسله کې د حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه چې مونږ ورته لوی ځوان رحمت الله علیه وایو نو په دې میاشت کې د دوی مبارکو په یولسم تاریخ باندې وفات شوی دی نو د هغې ذکر خامخا کول پکار دی ما باندې خو ځکه ضروری دی چې زه په مریدانو کې یم زه په ادنا شاګردانو مریدانو کې راځم ځکه چې د قادریه سلسله امام دی او د قادریه سلسله بلکې ټولو سلسلو امام دی خو قادریه سلسله هغوی ته منصوب ده نو چونکې د قادریه سلسله کې زمونږ د خپل شیخ او مربی او مبارک رحمت الله علیه سره زمونږ بیعت شوی دی او د هغوی سره زمونږ د روحانیت یو نسبت دی چې هغه سلسله هم د قادریه سلسله ده نو د دې د وجې نه په دغې میاشت کې د هغې ذکر خیر که ونه کړی شي د حضور غوث اعظم رضی الله تعالی عنه نو زما غوندې کسانو باندې به د هغوی یو حق چې دی دا به بقایا پاتې کیږي نو د دې د وجې نه چې کله زه دلته وم د یو کال نیم نه علاوه نو موږ په هر کال باندې په دغې ورځو شپو کې د ربیع ثانی کې د حضور غوث اعظم رحمت الله علیه عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه مبارک تذکره به مونږ کوله نو یو ځلې بیا هغه ورځې شپې راغلې نو خامخا د هغې تذکره به کوو صرف په دې نیت باندې چې د داسې نیکانو پاکانو خلکو سره زمونږ تعلق پیدا شي واسطه پیدا شي نسبت پیدا شي او زمونږ دا بی خبره خویندې او بی خبره رونه زمونږ بی خبره کتونکي خبر شي چې زمونږ مشرانو کې کم قسمه خلک تیر شوي دي کم قسمه د مرتبو والا د عزتونو والا د کرامات والا د علم او د عمل والا د ظاهر او د باطن د حسن او د ښکلا نه ډک والا کم شخصیات تیر شوي دي هغې ذکر په کار دی چې خلکو ته پته ولګي چې الحمدلله مونږ مشران هغه خلک تیر شوي دي چې هغه ډیر درانه اوچت او رب العالمین ته ډیر قریب خلک وو نو چونکې دا میاشت هم د ربیع ثانی میاشت ده او ربیع ثانی کې په 11 تاریخ باندې چې د حساب مطابق روان منګل راځي یو نن منګل دی روان منګل په ورځ باندې به د 11 ربیع ثانی به وي او د 11 شریف خصوصي پروګرام به انشاءالله العزیز کیږي.